کتنا نیریگی کنه شاه مخمن ده ویریو کشیر شیر آن کنه او دغه سری آغه یاس خود کنه شاه مخمن ده شیر کنه ویری ارشد را ته ویل ارشد ارشد او سپینا گیره و گسرا سرا آن کنه او دغه ز شوې بل دې ز کایریگی چې تو خوب خوب نه بملخې دو گیره ریگی د چن دو لو کنه هارو کی دینی ریگی سپینا گیره و گسرا سرا او دغه س شو اے دراوال ها نیریگی سپینا گیرای و گسرا او روټای رو خوړه سپینا گیرای و گسرا سرا او کنه ویرا خره چن وردی یا ز کنه یا ز او کنه یا ز خو چن وردی کنه ادي اسمان کی نه کنه او کنه او ته تنگی ته چن او مو ودی نه ما جوانه به یوم نه خاری بوې خو یې کنه بالکل شاه محمد دې ویریو گشیر شیر او کنه او ته چن تنگی زد دغه نه نه شیمای نه ود کنه ونه تولا جان دا ولی څه وای تا د چند لوګو نه هر نه می وایدنی وا او کنه او ته خوراک را باندې کاوه نه نه کی یو شیم نه راکای کنه او کنه د کور می وباشي او کنه او څه ویری خلکو ته څه ویری او یو جوس ورکه شاه محمد او شیر و یو جوس ورکه منه او بل څه څه وای خبره بر نه دی یو لس روپای مارکا الکدا سړې پیسې مغوړ بل او ته وای او وای یو هغه بيدان یو جوس دی یو ځان جمع کوي جمع کوي سره پارا اخه دا غران چې دل چې ور دي شان نه کوي شاه محمد دی کی شیر شاه محمد او کنه